نحمده ونصلي على رسوله الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. پټول نوال زه د دغه ناستو خلکو چې څومره هم راغلي دي د دې ټولو شکریا ادا کوو. اسلام آباد کې چې څومره استقبال وشو د ایرپورټ نه تر دغه ځایه پورې او بیا هغه مشران چې دې ځانونه راورسول هغه خلک چې د مختلفو لرو علاقو نه راغلل زه د دې دو ټولو شکریا ادا کوم. ملګریو زه د خپل جیل یا د تکلیفاتو وینا نه کوم ولې چې د موږ نظریه د موږ سوچ او فکر د موږ حرکتونه د موږ د کام سره ودې موږ د کام سره دغه لوزونه او موږ کام تداویلی دي چې کامه موږ به درته مخته وینه به د موږ تویږو زلونۍ به موږ قبلوو ګولۍ به موږ قبلوو جیلونه به موږ تېروو خو تاسو به چاته تاسو ته به څوک دا نه ووایي چې ستاسو مشران په شا راغلل. نن په پښتونخوا وطن کې موږ په داسې یوه علاقه کې اوس موجوده ولاړ یو او پروګرام کوو چې دا ترنول کې به دغه پښتانه په دومره ویره باندې او په دومره تکلیف باندې به کاروبار کوه چې دوه ګوتې کاغذ به ورته راغی چیټ به ورته راغی چې څومره تقاضا به دا پیسو د نه شوې وه دا به دې د ورکوله. د دې ترنول نه ډېر ځوانان د مزدورۍ ډېر ځوانان چې په خپلو مټونو مشکلاتو باندې پیسې ګټلې وې د دې جابر ریاست به اوچت کړل او د دې دینه بیا به یې خلاصول د پیسې په بدل کې. نن ملګریو د کراچۍ جیل سنټرل جیل تاریخونه او خبرې به موږ په کتابونو کې اخبارونو کې یا په سیاسي قیدیانو د خولې به معلومېدلې خو سنټرل جیل موږ پخپله به نه هم ولیده هغه چې د کراچۍ که تاسو سوچ وکړئ د موږ وطن پښتونخوا او بیا د دې ملک آخري کونه چې ده دا کراچۍ ده. یعنی یو قسم یې زه د خپل وطن او د دې خاورې نه بدر کړی وم زی لرې کړی وم چې دته څوک ملاقات ته نشي راتلی خو ما هم دا ورته ویلي وو دا یوه یاد وساتئ دغه دې خبرې نورالله ګواه دی چې کله هم باجوا د ده باجوا او د کمپنی به موږ ورته ووایو باجوا د ده ملګري به ورته ووایو چې کله هلته راغلل چې ما ته یې وویلل چې باجوا د تا سره ملاقات کی ما ورته وویل چې باجوا به د چا هیرو وي باجوا به د پاکستان د فوج د بکول دی دی چې نمبر ون فوج دی د هغې به مشر وي باجوا به داسې وي چې دې دې به دا وایي چې موږ په دا خاوره کې په دې وطن کې یو کردار ادا کړی دی باجوا د موږ په نظر کې قاتل دی باجوا موږ د غرونو پښتانو د سمو هغه پرېشنونه نه مونږ دی ویر چې مورانې به روانې وې خپل بچیان به یې په غېږ کې اخیستي وو او دا دا ګولۍ به په هغې بچیانو باندې لګېدلې وې دا د هغو د باجوا انکمپلي سوچ وه زه نه ورته راملاوېږم زه د ده سره نه میلاوېږم کرنلانو بسوالونه وکړل چې پښتانه ډېر میمانواز دي یو پیاله چای راباندې وڅښه ما ورته وویل چې چای وڅښه چې هر څه کوې خو دا یوه یاد دا وساته تا د ډالرو خوند څکلی و تا تا بچیانو په دې وطن کې ژوند نه دی تېر کړی تا بچیانو تکلیفات نه دي لیدلي تا بچیانو بېروزګاري نه دی لیدلې تا وختو بچیانو تکلیف نه دی لیدلی تا بچیانو جنازې نه دي لیدلې د تا بچیانو ورک پلارونه نه دي لیدلي ته د هغو خلکو نه پوښتنه وکړه چې دې
دے سہرو بیگا پدے امید بانے ناس پی چا پلانائی چا دے دنیا وڑے دے آپا نن راجی وز براجی موری پا ڈوڑے بنے ناس تاوی او دے ڈوڑے نا لاس وچت کی چا پلانی زوی با میں ڈوڑے خوڑے وی او کا نبی وی خوڑے وی دا آغا ظلمان تی ملگریو دائی بایا دا وساتے مجھ ولاریو درتا پرون هم چا قسم خبرې کړې وې زه ډېر په تفصیلا باندې نه څم ځکه چې کېدای شي هغو خلکو یو خپل سوچ او فکر مقصد یې وي چې څوک د علي سره میلاو شو په جیل کې ما په هغه وخت کې هم ورته ویلي وو چې د میلمه په حیثیت باندې راغلی یې د ملیام میلمه په حیثیت ته قدر کوم دا نور خبرې د چا سره ما سره مه کوه چې نور خبرې د ما سره د نور چا د پتلانونو د وردې خبرې د ما سره مه کوه ما ورته وویل چې هغه خلک دلته د ما په پښې کې پراته وي ما نه ته ورکړي چې نه دې منم نو داسې به کوو دا پښتون وطن دی د ودې بل عزت به خیال ساتو چې هر څوک ما ته ډاریک او دا این ډاریک راغلي دي زه یې خبرې نه کوم خو زه دې د نا امید لرم چې غلطې خبرې به دیغ دې هم نه کوي ملګری او دا را یاد او ساتي زه خپل تقریر ډېر نه درته وژدوم دا پاکستان ریاست خپل مقاصد دنیا د دنه پوره کړی دي هغه مقاصد او پاره چې کوم پاکستان جوړ کړی و ا پاکستان امریکې روس ته ماته پکې ورکړه روس یې مات کړ دلته د دنیا چې څومره مذهب په نامه به تنظیمونه و هغه هم دلته راوستل دې د خپل مقاصد تر یوه حده پورې پوره کړي دي دا اوس په دا خاوره کې دا د پاکستان د فوج د ننه جنگ دی څوک ورته داسې دي څوک ورته داسې دي څوک د سیاي ایجنټان دي څوک د ایسای ایجنټان دي موږ د سیاي ایجنټانو ته هم وایو او د ایسای ایجنټانو ته هم وایو چې تاسو په خپله حکمراني مو مبارک شه خو موږ په دې خاوره باندې په دا وطن باندې اکه د بلوچو وطن دی اکه د سندیانو وطن دی اکه د مظلومو پنجابیانو وطن دی که د پښتنو وطن دی هم که د دې خاورې تر هندوستانه او تر دې ټولو وطنه پورې موږ چا سامراجي حکمراني ته اجازت نه ورکوو چې خپلې منصوبې په دې ځای کې وګوري ملګریو ان شاء الله تعالی موږ درته ولاړ یو په خپل ځای باندې بله ورځ پرون مې هم په کراچي کې ورته وویل چې چا په د پارلیمنټ هاوس کې یا پیک کمیټې کې یا په بل میټینګ کې دا ویلي وي چې ضرب عضب یې یاد کړی و چې داسې اپریشن ما ورته وویل چې راشه وزیرستان ته چې د غشونه دې وشمېرمه چې څو دې وي راشه پښتون وطن ته چې د ستا پتلون پاتې کېږي او کته درومه ورشه پښتنه وکړه چې انګرېزان کله راغلل انګرېزانو دغه پښتنو د دې خاورې بچیانو انګرېزان یو انګرېز 15,000 انګرېزان چې کله په افغانستان کې مړه کړل یو ډاکټر و هغه یې په آس باندې سپور کړ او دلته د انګرېزانو ته یې راولژه چې کوم په سترګې باندې لیدونکی حال وي چې دا د انګرېزانو ته ووایي چې هلته د دې خاورې څرنګه اوس پښتانه راوی شوي دي افغانان راوی شوي دي اوس هغه خبرې نشته چې دې د به هغه ظلمونه کوو خو موږ دې ته وایي چې راشئ د پاکستان ادارې چې کوم ظلمونه کړي دي کوم د خلک در بدره کړی دی کوم د ډالرو جنګو د پاره دی د بګنا وژلي دي راشي د کام نه د مافي وغوړي د دې کام نه د مافي وغوړي چې موږ نه غلطیانې شوي دي موږ د ډالرو په مقابل کو وینه ته ترجیح ورکړې ده په وینه باندې مو ډالر ګټلي دي کني په ولا دای و یاد وساته چې دغه ډالر به ستا په خوله کې موږ دراچوو دا دغه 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 په دې خاوره کې څرنګه رکا دا سه په د مقام راوچتیږي لکه څنګه چې راوچت شوی دی او تا به په غاړه او په ګریوان کې نشي او پښتنه به درنه کړي ملګری زه تاسو یو ځل بیا ډېره شکریا ادا کوم ډېره مننه د خبرې مې لږ کې په وسلا سره یې ځکه وکړې چې ځکه لا ډېر جذباتو بیا خبرې باندې مې خلک نشي پوي خدای لاریو درته تکړه ولاریو جیل د موږ وسلې نشي په چې مرګونه نکړې ختم
چې په وینو لیدلو لاشونو نه کړی ختم، چې جنازو نه کړی ختم، چې هدیرو کې ځایونه ورک شول هغو نه کړی ختم، دغه تورې دروازې به موږ وسلې څه ختم کړي. نو داسې وکړئ چې دغسې به په هر ځای کې چې کوم قومونه دي راولاړېږي به ډارېږي به، نن چې وردي دهشتګردي او که نه بغیر د وردي دهشتګردي هغه نشته نن. نو زه بیا په وزیرستانۍ کې یوه ټپه ده چې ته به هسې نیت راباندې کم کړې، ته به هسې نیت راباندې کم کړې، زه به د خلي خونه بیا ودرومه.